محمد هو نصلي على رسوله الكريم فما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم اول خذا ستاسو د ټولو کم چې د مونږه د رسول الله صلی الله علیه و علیه وسلم د مینې د محبت اظهار کړی دی او تاسو ټول په ګڼ تعداد سره راغلي یې نو زه ستاسو ډېر شکر گزار یم ډېره ډېره مننه د هغې نه بعد زه دا خبره کوم چې زمونږ کم پروګرام چې نن روان دی دا سیاسي پروګرام نه دی دا زمونږ دا حضرت محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم طول درود شریف ہوئے یو زلے دا دا آغا زمان کے کنفرانس کے دے ظالمانو دے کافرانو آغای کم پروگرام کرے دے من دا آغای شدید مزمت کرو اور من دا وایو دا حکومت پاکستان دا وقت وزیر اعظم نا چھے وزیر اعظم سے تا خودے رے گھٹے گھٹے دعوے کرو دے اور پمل کے دے دا خبر ہے کولی جی دا مدینہ دا تاسو سنگ دا مدینے وقت او دا مدینے پروگرامون چلول نندے را دا افسوس خبر دا زو تک پل طرف نا دا وقت چھ کم غڑی دی موجودہ کم مشران دی آکا چیف جسٹس سیب دے او کا دمونگ جنرل سیب دے او کا زمونگ وزیراعظم سیب دے زدی تا دا خواست کم چھ فورم دے زمونگ حکومت تو فرانس سارا سفارتی تعلقات ختم کی زکا چھ فرانس تیر زیادے کر دے دا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پشان کے گستاخی کر دا تا با منگ چلے معاف لکو فوراں دے دیدہ دے بائیکاٹ کی اور سب سفارتی تعلقات وہ سارا ختم کی اور دا غیر سارا سارا زمین چھ سم رومت مسلمانا اگئی تزا جل کوم خواست کوم چھے ٹول سفارتی تعلقات ختم کے اور پہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بندے ننگو غیرتوں کے محمد در آخری صاحب پورے داخری قطرے پورے دا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا پارا جنگی گو اور منگو انشاءاللہ تر آخری وقت پورے عزیریو اور عزیریو تبوتا ستور سر بولاریو دیر اللہ